تازه خبره ملا برادر په کابل کې د سی آی ای له مشر سره لیدنه کړې ده. دا چې دا لیدنه څنګه پټه ترسره شوې ده طالبانو تازه څه ویلي دي نور جزئیات ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مشئ. واشنگتن پوسټ ورځپاڼه وایي د امریکا د استخباراتي ادارې مشر ویلیام برنز په کابل کې د طالبانو له سیاسي مرستیال ملا عبدالغنی برادر سره کتلی دي. پر افغانستان د طالبانو د واکمنۍ پر دوهمه اونۍ کې دا لومړی ځل ده چې یو لوړپوړی امریکایي چارواکی د طالبانو له مرستیال مشر سره ګوري. واشنگتن پوسټ وویل د سی آی ای او طالب مشر د لیدنې په اړه د امریکا د متحده استخباراتي ادارې تر اوسه پورې څه نه دي ویلي، خو با خبره چارواکو دغه خبر تایید کړی دی. ویل کېږي دغه پټه لیدنه تیره دوشنبې ورځ په کابل کې شوې ده چې جزئیات یې لا هم نه دي خپاره شوي. د طالبانو اسلامي تحریک هم لا تر اوسه پورې په دې اړه څه نه دي ویلي. امریکا دا مهال په کابل نړیوال هوایي ډګر کې د شاوخوا 6000 سرتیرو په درلودلو سره د خپلو اتباعو او افغان همکارانو پر ایستلو بوخت دی، او ویل کېږي چې تر اوسه یې 3500 کسان له افغانستان څخه ویستلي دي. بلخوا طالبان وایي ځینې شرغښتین کې کړی او یو شمیر غربي رسنۍ په منظمه توګه د طالبانو بدنامولو لپاره پروپاګند وایي او ځوانان له هیواد څخه تیښتې ته هڅوي. طالبان وایي موږ به ژر ثابت کړو چې څنګه حکومتوالي کوو او خپل هیواد کې څنګه ثبات او پرمختګ راولو. طالبان وایي دا په تیښته روان هیوادوال به ژر وګوري چې بیرته هیواد ته جوپی جوپی راستانه شي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، کومه دا ویډیو خوښه ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.